قراني نبض حياتي قراني طهر ذاتي قراني عصمه امري قراني طوق نجاتي. قراني نبض حياتي. قراني طهر ذاتي. قراني عصمة امري. قراني طوق نجاتي. قراني نبض حياتي. قراني طهر ذاتي. قراني عصمة امري. قراني طوق نجاتي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان سمين كرام در ماه مبارک رمضان اهمیت و فضیلت مناسبت سر تاس خدمت که حضیریم رسو در ماه مبارک رمضان حوالی سر تاس در میشته و مبارک میشته صدیم میشته که انسان دو پاره سلیوی هستل هم تسبیح شمار کیگی خوب که کی دل هم انسان دપરા عبادت شمار کیږي دا میاشته ازيما میاشت ده کچري د دې میاشته مقایسه نور میاشتو سره وکو هم قران مجید هم احادیث وکي متملويږي چې دا هغه میاشته ده چې د دې میاشته کې تلابت عبادت نورو میاشت په نسبات څو ګناه برابر ثواب لري کله چې د شबान اخیری میاشت اخیری شپه ورېږي کېږي په نامره اسلام د متاسګران نبی د دې میاشت رتل له حوالے سره مو ټول خبردار کړئ او مددا پیغام راکوي چې نه رمضان مبارک میاشت تا سي طرف ته اراوانه ده په جنونه تیار کوې دغه میاشت د فاره او هغه ټولې خطبه کې څو شيو د فاره زغو شون نه په رب اسلام څه شرع کړي دي تفصیلا بیان شوې دي څو شونو طرف ته اشاراکه ولغړو اې خطبه کې پیغمبر اسلام ویل دي چې د هغه میاشت ده د دې میاشتې اول اشرا اول لاس رېځي د میاشتې د دې رحمت میاشتره دغه اشرا دم رحمت اشرا ده دويم اشرا د دې میاشتې مغفرت اشرا ده یعنی د دې میاشتې اولو رېځو کې پروردګار علام طرفنا او طول اگر رحمتونا خدا ني متعال طرفنا زمکي طرفه نزلي کی اول لست ریتیشی دویم وریکلچت دو بهما اشرا شروعشی بیا خدان متعال بیا دغه انسان صدا گنهګار دی ایول اس میاشته خپل پروردگار عالم نوړیا شوه دی رحمان لیر پرخلی دی شیطان لیر تعالیړ دی پروردګاری عالم اندخ بنده طبيعي چرڅ نن دغه میاشته درمضان صدره فاضلات بلا او ډیره عظیمه میاشته ده دغه میاشته متاد و پاره او الله سورج رحمت بغیر زول دغه الله سورج کې خدا نه متعال طرفه نه توصی باندي رحمتونه نزليږي اندی شان سره د ویمه اشرا لسمر جنہ تاسو لمی رجه پوري بیا پروارې ګوري عالم ییت اراکسون زوی ګناهو کې الوده شو دي نفس ور باندې غلیب شوه دې اغوی د پاره د لاس او رضې مغفرت درزې دي لغو لاس او رضه کې پروار د غارالم اغه ټول کسان زړه دغه ماه مبارک رمضان اغوی ته نسيب کیږي د هم یو عظیم نعمت متوسده پاره سربل عالمین متوسده یو اړبیا د روج میښت نسيب کړل اندي زممن کې پیغمبر اسلام هغه حدیث ترجمه وکوم تاسو ته خدمت کی س پیغمبر اسلام ییڅ کاچری صا... یو کاس دروژې میاشت اهمیت نه فضیلات نه خبر شي د دې اهمیت د دې ثواب او د دې اجر کاچری د تطا پاته والے کې د علا صداره ژې میاشتہ څومره اهمیت لري څومره فضیلت لري صومره ببرکات میاشته دي سوره رحمت او مغفرت نه ډاکه میاشته دي پیغمبر اسلام دی چې هغه کس بي چې اي کاش دروږي میاشته میاشته نه وای دا یو قول وایي چې یو قول مو د رحمت پروردګار علم نه مستفيد شوي وای د برکات میاشته چې یو قول وایي چې یو قول مو د برکاتو نه مستفيد شوي وای د اغه وعظیم میاشته نه د لس سوره دي دا د مغفرت پرزيدي ا کسان څغو یو لاس میاشته ګناهانو کې مفتلا شويدي انسان باندې نفس غليب شوه وي راڅوي اندي میاشته کې پروردګار علم یې ترڅو ما درد راشوې د درت در اوسې د پاره کولاوي بیا کسان څو ګناهګار دي بیا اندي میاشته کې پروردګار علم د هغه ګناهانو چیکوي مغفرت کوي دريما اشرا څو میاشتہ درو حساب باندې تقسیم دي اول لاس ورته رحمت شو بیا لاس ورته مغفرت شو اخیری اشره اخیری شلمی روجینه در تا درشم ال روجی پوري فروردګاری علم ییت خود پون تاسو ګران نبی اغه مبارک جبینه دا حدیث جری کیږي سیایي سیایي چې دغه میاشتہ اخیری اشره کې کوم کسان څه اغه دروجی میاشتہ ملاوشی هغه به جهنم نه آزاد وی یعنی مغفرت یکنی شول او عمر الله سرز کی مغفرت وتناسب شو اوس هغه دی حتا ور رسیدال چې پرواردیګار عالم هغه د جهنم ورنه آزاد و ګرځول بیا یو حدیث بل هم د سیمن کی ارث هم تاسو خدمت کيده دغه روزی میاشتي فضیلت او اهمیت سره د دروجی میاشتہ او هغه عظیم میاشتره ای وولاسمیاشت سره کوم قایسا وکي دغه ای وولاسمیاشت کی ای وامه یستا توته دومره په فضیلت او دور رحمت او برکات نه ډاکه میاستا توته نشمیلوم پیغمبر اسلام له حدیثه موداشگران نبی عيص کلا درو جيمیاشت راباندش ولا د ماه مبارک رمضان میاشت کلا ولیدلشی دغه ماه مبارک رمضان میاشت لی دل سره خداونه متعال د اسمان دروازه د انسان د فارا خلاصي کی د دروازه خلاصي دي پر رحمتونا برکاتونا نعمتونا د انسان باندې نازل کیږي دغه مياشته کی د در اسمان دروازه کلاودي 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 تا اخيري کله د شمر رمضان شي هیڅ پاشي هیڅ به پر د دروازه کلاودي اځکه ها دو متاسید سلورم مولا امام سجاد علیه السلام حواله سره هم در دا حدیث داده سه مولا امام سجاد علیه السلام کله سه زشتم نه بعد کل رجا وختله د امام علیه السلام به مخ رنگ تغییر کیدو امام مبرک چهره باندې به غم زده دو چه آتا نپختن یا امام آیا رجا سنگین نشوه صحت حد ضعیف شو نا مولا امام سجاد علی السلام ته ای. آیات تاس نه کسوي دروږي ا غ برکات و لدا کمیاشتا مغفرت و لدا کمیاشتا رحمتون و لدا کمیاشتا اسمان دروځور کې کلاودي رحمتون نزول کېږي یم توسي خوب عبادت دي کې یم توسي سلیبی خستل تسبيح حساب کېږي د میاشتا توسین روانه ده دغه میاشت نه د توسي وصول پریشان دیده های هم، نگران دیده های هم، چیزی، عظیم هم میاشته در این مورد لازم عظیم فرصت، عظیم شبه و ریزه، اغا در مورد، اغا, مو اغا کمیگی و ریزه نبله میاشته ختم کیگی. نیاکینن دروژه میاشته، او اغا عظیم هم میاشته ده، چه دی, دی میشتی که انسان اخپل جان در پاره، ا اطول، مشکلات سه د انسان د پوره پیدا شوې دي روجې مېشته کې انسان حل کې دی شي د عزمه او با فضیلت مېشته رې انسان اندي مېشته کې اخبل اخرات اغه سامان او وسایل او ذخیره جوړول شي اندای و عزمم مېشته ده صدقه عظیمی مېشته کې انسان اخبل عمل نما خارجا اغه عمل نما خروج اعمال راډ کول شي د دی واجنا سامینه کرام دروژیم یشتره دغه میشت نه فقاره مو استفادہ وکو د میشته تریږي وخت ریږي بیا ainda کولته ایا ژوندۍ او ژوندنیو په کار دی د میشت کې مو هر یو هغه کار څه هغه فضیلت لري خصوصا د قران تلاوات څه ډیر زیات دی میشت کې فضیلت ترلاسه دي په کار مو نور اغه کورونه څه اغه به هده کورونه دی په کار د هغه نه وکو پرهیز وکو خپل ټول وخت په کار دی انسان فضلت کی تیر کی انسان قرآن تلاوت کی تیر کی انسان یو غریب سره مدد کی تیر کی در رژیم یشته و عظیم یشته دعا که او عالمین، بالعالمین در مبارک میشته چوم را نعمتونه دی چور رحمتونه دی صبر برکاتی پروردگار علم او تولدی مستفید وګرزوي او تاسو ته ټولونه اجازهات غواړم رب العالمین د متوسه ټول مشکلات حل وګرزوي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته رمضان وتجلى وبتسما